زما سوال دی مینا صدا یو وڑشان مجموع دا زیم فکر دی انوان دی پکلو یا فلسفه دا یا خو ځان پوهول غواړم یا خو ستا اصلاح کول دي ستا د ذهن حاتیلا دا ګندره سېشلول دي زما سوال دی مینه څه ده بس جانان دی ارمان دی که د زلفو لاندې خوب دی د بڼو په تیرو څوکو ځان له زړونه غوڅول دي که د سرو شونډو لمبو کې ځان په زوره سوځول دي که د سترګو کویکاب کې روکېدل دي او که نه د جانان غېږ کې ارمانونه رجېدل دي نه جي دا خو مینه نه ده دا خو ژوند سره تړلې څه کیسې دي معاملې دي که منصور مې سر په دار شي زه به بیا هم رښتیا وایم مینه سترګو کې نظر دی مینه ځان لی او سر دی مینه وګوره یعقوب دی مینه وګوره یوسف دی دلته مینې ته لږ پام کا چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي اشفاقه دا بندوره مینه وګوره یوسف دی مینه وګوره یعقوب دی دلته مینې ته لږ پام کا چې د مینې جدا کېږي د یوې مینې د سترګو بینا سترګې نابینا شي تش د مینې په لباس هم نابینا سترګې بینا شي مینه ژوند مینه مذهب دی مینه عقل له مکتب دی مینه لویه فلسفه ده دا د زړونو حادثه ده که په دې زه کافر کېږم په خپل کفر به خوشحال یم زما یار زما ایمان دی زما یار زما سجده ده د جانان سترګې چې نه وي نه کعبه نه مدینه ده مینه حسن باندې نه ده که بلال پتا مئن شو نو ستا حسن ستا دلیل دی په بلال چې ته مئن شو دی کې لویه فلسفه ده مینه رب سره آسمان کې دوه په دوه مباحثه ده مینه